چا سره څنګ په څنګ وي ناست خو هېڅ پروا یې نه کړي چا سره څنګ په څنګ وي ناست خو هېڅ پروا یې نه کړي چا ورته لیاړې سپینې سپینې په ورشکې بهېږي بیا چې زړه خو مې کېږي خو درتللی نه شم ښکلي اشنا د تاسو کلي ته درتللو طریقه جوړوه سرنګ براسم منزل ته نو راستلی یم سرنګ براسم منزل ته نو راستلی یم ایله د منزل د رسولو طریقه جوړوه ډېر زبردست مثال دا ارشاد چې ستا په کوڅو کې مې چې وینې په تندي بهېږي ستا په کوڅو کې مې چې وینې په تندي بهېږي اکثر ویشتل شي لیوني په لیوني بهېږي سر وشتل شي لیوني بهېږي ستا په کوڅو کې مې چې وینې په تندي په تندي بهېږي اکثر ویشتل شي لیوني په لیوني بهېږي خو شعر دا دي چې چا سره څنګ په څنګ وي ناست خو هېڅ پروا یې نه کړي چا سره څنګ په څنګ وي ناست خو هېڅ پروا یې نه کړي چا ورته لیاړې سپینې سپینې په ورشکې بهېږي چا سره څنګ په څنګ وي ناست خو هېڅ پروا یې نه کړي چا ورته لیاړې سپینې سپینې په ورشکې بهېږي اکثر ویشتل شي لیوني په لیوني بهېږي خو شعر دا دي چې زما په غم کې د سترګو یوه قطره رانغله زما په غم کې د سترګو یوه قطره رانغله د ستا په غم کې به مې وخت کې تر مرګي بهېږي بل شعر دا دي چې د زړه مې وایي چې لاس وره بیا ویارېږم صدر صاحب د زړه مې وایي چې لاس وره خو بیا ویارېږم رڼې خولې چې د جنان په ننګي بهېږي د زړه مې وایي چې لاس وره خو بیا ویارېږم رڼې خولې مې د جنان په ننګي بهېږي او اکثر ویشتل شي لیوني په لیوني بهېږي او اخر شعر دا دي د زړه یې داسې وینې ساسي د عاجز غوریوال د زړه یې داسې وینې ساسي د عاجز غوریوال د سهار ګل په مخ چې پرخه د سپرلي بهېږي د زړه یې داسې وینې ساسي د عاجز غوریوال د سهار ګل په مخ چې پرخه د سپرلي بهېږي اکثر ویشتل شي لیوني په لیوني بهېږي ډېر ښه وینې په تندي بهېږي